به هم خرغلاس لدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې باندې حدیث شریف موآوریده و مليده قدرمن لدونکو په نه ښ پروانه خلاص را ده خبر د څنګه قدرمن ابو درسه برا سره په نه ښ پروانه کې صفو الله را سره په نه خ منطق صاحب را سره په نه ښ پروانه کې صفو الله منطق صاحب خپل درون ملمتهم خرغلاس ولادي او چې شایسته نیکمرغه سهار به پهل کړي وی ولادي او چې یو ښ سهار ولري منطق صاحب محترم ستړي مشي په خیر راغلي ا کورمه <موع> بچی راغلی خبرونه تا بلکڅنګه چې مګوتا سو بیلابلې غونډي یا بیلابلې تازه ورستي معلومات او ل تاسو نه به و اوریدونکې هم دوی په تمدی چې صبر راوړي دی په نوی خبرونه کې سلامونه درنښت تاسو ته الکوځای صاحب د ژوندون ارلو ټلویزیون ټولو اوریدونکو ته خیر ده چې د نن ورځې سهار به په خیر سره پیل کړی وسی ارایته په هیات کې تلپاتې 16 امن تلپاتې ولري <تصفح> دا معمول په څیر سره الکوزي صاحب موضوعات خو ډیر زیاتی خومنګ حڅه کوي چې هغه مهم موضوع تر واخلو تر څو کولای شو اوبیدون کې لیدون کې یو څترنه استفادہ وکي په ټولیس ډبل باندې م... البته په دې ورسته کې د اسلامي امارات ډیپلوماټیک پرمختګونه دي چې په لوی کچه باندې ستایل شو ودي ا اورمورس هم په کابل کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متقی سره د یونان په افغانستان کې د دیپلوماته مشر اثر لیدنه درلوده په دغې لیدنه کې البته په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث شوې ده ترڅنګ هغه ډیپلوماټیک پرمختګونه چې په اورستۍ کې اسلامي امارت کړيدي د دې ستینه شوه دا او په چوريز ډول باندې پدی باندې باس شوه دی د دې ترڅنګ الکوزی په همدغه لیدنه کې د یونما مشري روزا تنبيوا ویل کیږي چې د روان میلادي میاشتې 13 نن 9 ټباندی په دوه کې د افغانستان په باب باندې غونډه ترسره کیږي همدغه غونډه د د غونډې د ځین موضوعاتو په اړه باندې باس هم شوه دی او د اسلامي امارات اساس ته تا هم د ګډون بلنه پکې ورکل شویده د ترڅنګ بهرنی چارو وزارت ویل دي چې د دغه غونډې د جزئیات په ورکولو یا لیدلو وروسته به اسلامي امارات پریکړه وکړي چې دا غونډه کې څه ډول ګډون کوي د دین او وړاند د البته ویل کیږي چې په ماسکاو کې هم د افغانستان په باب باندې کوم غونډه جوړیږي لدي نه وړاندې مسکو نو وړاندې سو البته سونو سوره ز وړاندې په پلازمینه کابل کې د سیمېزو هیوادونو او غونډه شوه وله د هغه موارد چې هداقل د افغانستان د وسني روان وضعیت په برخه کې مثبت تمه دی لېشي په ټولیز ډول بنار کوځي سپوختنه د چا هداقل د افغانستان په اړه جوړیدونکو غونډو کې د کاغه په گاونې سیمه نړې په هر څنډ کې اوسې خوش د افغانستان په تړهوي آ... لازم او ملزوم ده چې د شتیا قل د اسلامي امارت استاد په کبرانه ورکړشتو کول شي د سیمه نړې گاون حق نه جواب پښتنه جواب کیږي دوی په استیجونو کې کې د افغانستان پسې او آ... یعنی په غونډو کې چلته د اسلامي امارت استاد شتون نه لري او دوی هله ته باسون کوي د افغانستان په اړه باندې آ... هټکل د هغه کچیر ته د اسلامي امارت از تازه د افغانستان په اړه باندې کوم غونډې جوړیږي په دې کې شتون نه لري لکه دنه وړاندې هم په څو غونډو کې حضور نه درلوده پایله مثبت نه و بلکې منفي وله نو اسلامي امارت هم غوښتنې کوي او ټینګار درته چې حداقل د افغانستان په باب په ټولو جوړیدونکو غونډو کې د دوی حضور اوسېږي تر څو کولای شي هغه د سیمه او نړۍ کوم غوښتنې یان دښنه چې د غځواب کی یو پټوله کې دغه د غوندو مساله ولا چې دا ډیره زیاته مهمه مسړه ده او زمونږ تاسې پر روانو حالاتو کې د هیواد لپاره کڅه هم اسلامي امارت په وار وار باندې ټینګار کړي د څوره زوړان البته د اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال مولوی صاحب عبدلکبیر خصوص ولایت له و د خوست بیلابل ول وسونو سره یال تلید کاته د لوډ قومي مشرانو سره علماء سره په ځینو مدارس کې چې طالبلمان فارغې دلته دوی سره لید کاته دلته دل. په ځینو غونډو کې غاجونو کاو پټولیس ډول باندې د دغه سفر مو خالبته کومونه واله دخلکو واله په هیواد کې د ملي واله ټغر خوري دل ترڅنګ د استامي امارت د نظام څخه په کله کملاته د نموړي په خپل خبرو, خبرو کې البته په بار بار باندې ټینګار کوي چې د اسلامي امارت حکومت د گاون سیمه او نړۍ لپاره هیڅ ګواښ نه دی بلکې دا یو فرصت دی د ترڅنګ ویل دي چې د افغانستان خمره به د هیڅ هیات پر ست باندې نه کارول کیږي هغه څه چې اسلامي امارت په وار وار باندې وای تر ډیره پوری اشاره زموږ تاسو گاون هیات پاکستان ته ده ا د دې ترڅنګ د کورنۍ او چارو سرپرست وزیر سره جو دین حقانی هم خوص ولایت ته لېو هغه هم ورته خبري درلودلې پټولیز ډول باندې دا هغه په ټوله کې دغه غوندو یا د دغه اسلامي امارت په اړه نه کومي خبري تر سرکې ادارې دي تر څنګه باندې څور زوړاندل البته ازبکستان هم خپل کنسولی چارې البته د حکومت تر سرکې د اسلامي امارت استازي وسپارلي چې دا هم یو خبر, خبر پر مختګ ده نو اوس په ټول لیست ډول باندې نګدي په شلو هوادونو کې کی ویل کیږي چې د اسلامي امارت کنسولی یا ډیپلوماټیک اړیکلري او غو فعالیتونه الته مخته وړي دا یو برخه ده د دې ترڅنګ الکوزي صاحب اقتصادي برخه تر ازو په اقتصادي برخه کې په ټول لیست ډول باندې ډیره مهمه هم ده مې راوړه بالکل لګ وړاندې د خوشطپی کانال مونږ چې ګورو پرون هم تقریبا 140 ملیون افغانيو پارځک باندې پنځه بیلابې تړونه پلاستیك شو تخنیکی ده ده او اداري مسنکی درې درې خانه د اوسپنې پټلې درې او 200 درې نورو شرکتونو سره خصوصي مو سره البته همداغه سي په پلازمينا کابل ولایتونو ول سوالي ولرو پرتو سيمو کې کله چې موږ تاسو ګورو د پرمختګ خبرونه دي پرختي خبرونه دي خو د خلکو اقتصادي په پام سره په ټولي ځ الدول باندې غوښتنې د خلکو ډیر زیات دي او د اسلامي امارت چروا کې هم په ور ور باندې چنګر کې چې هداقل لکه فرصت لکه وخت په ری دو سر بن شاء الله هر څه جوړ شي کاری زمينه په برابر شي خرګو ته کاروبار پیدا شي هدا خپل کولي خلک په ډاده سره باندې کار وکي د ترڅنګ د پانګونې برخه ده, ده چې د استامي امارات لوړپوري چارواکي په ور ور باندې وای شي بهرني پنګوال هغه کوم میشت پنګوال چې په افغانان چې په خارج کې دي الته پنګونه کوي دوی کولی شي چې راشي او سفانستان کې د پنګون لپاره په پراخه چا په لویه کاچا باندې په داتمون فضا کې دلته زمينه برابره شي دا دوی د قانون د استخراج په برخه کې او کې د زمارتو په برخه کې په نورو بیلابری د برس کولو قانون قانون منګاو تاسو لرو نورو بیلابلو برخه کې چې دوی پنګونه دلته و کې هداقل امنیت شته د سکون شته د دوی حاررخیز ناتړ کوي په خپل باندې د اسلامي امارت اقتصادي مرستيال اقتصادي مرستيال البته په وار وار خبرو کې ویلي چې اسلامي امارت په ټولیز ډور باندې د په افغانستان کې څوک چې پنګونې کې دونه پکلا ک باندې په هر ارخیزه توګونېم لا تړ کې نو دا هم یو خپي پیغام د هيله امید تمه توقع د چا دی خپل وکولې شپنګوال راش په افغانستان کې پنګونې وکي ترڅو هغه کاری فرصتونه برخه خلک نور هم وړلار شي او خلک یو څه د کار زمينه خلکو ته برابر شي یو د اقتصادي برخه وې دې ترڅنګ الکوزي صاحب موضوع ډیر زیات دی په لند لند ټکی موحب موضوع د برا واخله چې دونکی په تابدي چې وایوري مهرباني د تر څنګه زمغو تاسو د کابل تورخم یا جربت لوېلار راځي په دغه لوېلار باندې البته چارواکو راپور ورکړی چې تقریبا د یو کال پترېدو سره لسکونه کسان تمار شو بل اوخته ده لسکونه کسانو طالباته د دې لاره پګدو کې سرک یو ده او دوار تر اف په رفتو احمد کې پیه ډیر زیات دي ا پورتولیز دا ولبانی چاروا کې وختنه کوي د هغو موټر وانان او ډریوران نه چې هدا خپل په غلار باندې روز مراته غرا ته کوي چې ترافیکی قوانین او ترڅنګ خپل احتیاط ت ډیر زیات پام وکړي دا ډېره خبره تر ټولو مهمه خبره هم دا ده چې د خلکو ژوند خوندې وساتل شي څو ورځې وړاندې شو ورخته تقریبا الکوزه صاحب دلس شخوخه کې تکرار نشي ویل چې په دې کې څوک اسانه تمارجوب له هم وخت ویل ما شومان هم پکې کې زنانه هم پکې ویلي نو د دغه برخه د پرزایخ یا د پامکني ویلو په خاطر باندې هټی اقل د دغه لارې موټر چلون کې هټی اقل هټی اقل ام د شفیقی قور نو ترڅنګ ډیر زیات پام باید ولري تر څو کولای شي د نور خلکو شوند وژغوري زکړی را لار سړک چې د ډیر دوا سړک نه چې د یو ځده موټر پیل ته را تګ کولای شي نو دا هم یو مهمه مساله ده چې یا دا ونه ام تیناو کړو چې حداقل وکول شي خلک دغه ته پام لرنه وکړي مرنا منتق صاحب ډیره وخت وکوتاس هم غرزندې و ولایتونو ته ټکرونه نه راولي احتیاط کول ډیر زيات مهم دي به احتیاطي کئ مثال یو څوک د جلال آباد نه کابل تر ازياء د کابل نه جلال آباد تزي په لابلول ولایتونو ته څاکر هم ساتونو ساتونو و و نو شی وي خو بلمبري شي دوه دری قطارې جوړ کړې دي پساتونو ساتونو باندي مقاله کولاړي ولوسونه ولاړي باور وکړي موږ تاسو ګورو په لاسو د اقو کې 500 د اقو کې ته زراعت موټورې ودريږي نوخه خبر ا دات چې موږ تاسو هغه کوم قوانين چې ترافیکی قوانين دي پر ځان باندې عملي کو ترڅو هم په خوشاله ژوند کو په دې وطن کې نو چاته زیان ورسیږي او نو دوی ته زیان ورسیږي کور آباد خوشاله و شي جراغلې وي خبروته نور که <تزّع> تازه کو نور معلومات لري یو دومره ځات نور هم شریک او الکونسې سبيو د کډوالو موضوع <متحن> دا چې اوس محل ویل کیږي په پاکستان کې هغه کډوال چې افغان <متحن> کډوال البته چې د قانوني اسیدو اسناد لري د غوي د پرواخت فکر کومال کې ورکول شوی دی په دې وروستیو کې په پاکستان <متحن> کې <متحق> البته په کراچۍ کې افغان کنسول هڅه پیل کړې دی هغه د پاکستان په پا بیلابېلو زندانو کې چې هغه افغان افغانان البته ښځې ماشومان او نارینه چې باندې دي دوی د دو خوشکیدلو دو پر هلې ځلې کړی سور زوړان هم یو څه تعداد کسان را خوشول او اول ته چاروا کویلی چې د پاکستانی حکومت سره زمنګا د خبرو لړۍ روانه ده حتصم رواني تر څو کوله شپټولیز ډول باندې ټول را خوشې کو د کډوالو موضوع الکوزه سپډيره په خوانی او ډیره زړه موضوع د وسنۍ نه د محمدي پام سره اسلامي امارت په کورډن په ټوليست ډول باندې اشاره کړې ده او ټینګار کړې ده تقریبا په لکونو افغانان د 1300 مشته وګړو کې پاکستان څخه ایوا ترغلي دي یواز د پاکستان د ایران نور او ترکی نور او هیوادونو نفرت ایواز د پاکستان څخه راغلي دي د دوی لپاره په پا بشپړ ډول باندې امکانات په تور خامس پین بول دا په نور سیمو کې برابر شو دي حته موږ تاسو ته په ترين خبر لرو چې ترانسپورټي امکانات هم د زیو وسیدو امکانات حلته د الکترونیکی د مخابراتي سیستم د په بیلابېلو برخو کې ورته امکانات حلته برابر شي او هم دا لړۍ روانه ده یو دغه مسالې ده د ډیټر څنګه غوړستې مسالې ده چې یو شمیر په خواني سوریدري چيري البته په بهر کې چې اوسي اوس هم په پاکستان کې د پورتولیز ډول باندې د منفيت تبلیغاتو په هڅه کې دی هغه غختن دی د هدي اقل اوس مهال افغانان د هغو باورونو یا په هغو فکرونو باندې باور نه کوي چې دوی یو اسمنه ورکريده امتحان شوبدي غختن دی د اټکل د فکر د چې هدي اقل په کور دننه د افغانانو ملی واله نور هم کلا کوسيږي لادې قوی شي ځکه افغانستان د ټولو مشت قومونو ګډ جوړ دی دې په خاطر چې هدا دیقل زمونږ نظام په بنسټیزه توګه باندې پایدار پاتې شي وی هدا دیقل اصول امن هم دغه سی پایدار پاتې شي وی د دې لپاره هدا دیقل زمونږ تاسو د ولسمو ملاتړ د ولسمو ملي یووالي د ولسمو ملي بسیج د تر ټولو ډیر اړینو مهم <تصفح> ده ډېر زیات مننه منځخب چې راغلي خپل توليدونکو <تصفح> <مرنت تصفح> سره متازه او ورسې معلومات شریک کړل خبر د لارې خبري راپورونه په ژوندو سارخ پروانه کې لشرو چې په بیلابیل تازه موضوعات لیدونکو ګوري خو کومه به چې راغلي په اخر کې څو پیغام لري مېرबानी سره یوازینی هیله تمه توقع د نوي تعلیمي کال پر ټاک سره الکو اساس زمونږ یوازینه چې زمو بلکې د ټولو لسونو همداغه چې د جنوب پر مخ د مکاتب او دروازو پاړه باندې پری کنده غوږ اوازې

دیرمانه کورابات خوشاله شوه چې وڑی کبو خوشاله شوه چې براغه خبرونه خپل نظرونه مرسته په خبرونه کې شریک کړه کورابات بار بار به با د رغواړو لیدونکو سره تازه د خوشحالي خبرونه د دی لا ډیر شي غمون دي په وطن کې کورابات چې راغلی قدرمن دي لیدونکو په خبرونه کې به تاسو نظرونه هم راخلو کوله شي را سره اړيکه همونې سي کله چې اړيکه دراډي در و او آواز تلونه آواز کموي تر څو غاغم په سیټو باندی و اور ټلیفون شميره سپرو صاحب وا بیا ته شاته دیش سپرو پیزا ټلیفون شميره ده لیدونکو زو د رازي انزور ګور بیا هو موږ سره پات